د ننګرهار ولایت مرکز جلال اباد ښار کې د ښاروالۍ له لورې د ښار په 15 ناحیو کې د ادرس موندنې په موخه نږدې 3000 کوڅو ته نومونه او شاوخوا 40000 کورونو ته شمېرې ورکول کېږي، چې د ګوګل مپ له لارې به په اسانۍ سره خلک خپل ادرسونه پیدا کړي. د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار ولي ضیاالحق مرخیل وویل د جلال اباد ښار په 15 ناحیو کې د جلال اباد ښاروالۍ په چوکاټ کې د یو این هابیتات په تخنیکي او شاوخوا 93000 امریکایي ډالرو مالي لګښت د ادرس موندنې په موخه 2900 کوڅو د نومونې او 40000 کورونو ته د شمېرو د ورکولو چارې پیل کړي، چې د شپږو میاشتو په موده کې به تر بشپړېدو وروسته خلق وکولای شي چې د ګوګل مپ له لارې به په اسانۍ سره خپل ادرسونه پیدا کړي. په دې کې په حدود د 40000 کورو ته به د کورو نمبر په 15 ناحیو کې مشخص په کورو باندې لګول کېږي، او همدارنګه 2800 کوڅو کوڅې به نامګذاري او د نامګذارۍ تر څنګ مشخص هره کوڅه برابر ورکول کېږي، چې دا یو سپم کار دی. هغه زیاته کړه په یاد چارې به جنایي پیښو مخنیوی، آنلاین سوداګرۍ زیاتوالي، د ځای موندلو په موخه د بې ځایه لګښتونو مخنیوی او نړیوال سیستم سره د برابرېدو برخه کې مرسته وشي. همداراز د یاد چارې د بریالیتوب او نورو برخو کې د ښاروالۍ سره په مرسته کولو ټینګار وکړ. دغه څنګه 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 کیږي یو کور نشه فلانی کوڅه فلانی کور ته ماته ډوډۍ راولېږه. هم د کور والا د یو سهولت سو او هم همدارنګ رستوران والا ته کار اسانه سو، ځکه ادرس معلوم ده. کنه دغه تر څنګ یو څوک آنلاین نور توکي خرڅوي، کالي خرڅوي، لباس خرڅوي، بوټ خرڅوي، زیورات خرڅوي، د کور هغه سامان آلات خرڅوي، آنلاین خپل هغه چې کوي او هغه دکان ته وشي فلانی کور ته راته دا شهره وړه هغه ورته ویل کېږي، هم هلته پیسې ورته ویل کېږي، هم دکاندار ته کار اثره ده، او هم همدارنګه هغه شخص وخت نه ضایع کېږي. نو مشرانو، که غواړئ چې مملکت مو پیشرفت وکړي، که غواړئ دا ښایسته ښار جلال اباد مو پیشرفت وکړي، تغییر پکې راسي، بدلون پکې راسي، نو مجبور یاسو چې ځینې مهمو برنامو او پروژو باندې کار وکړئ، که نه دې څېړو. دا پروژه به د قیمت له لحاظه ډېره غټه پروژه نه وي، اما د معنویاتو له لحاظه ډېره ستره پروژه ده. ستره ځکه ده چې بالدینه هره کوڅه د ادرس لري، او هر کور دې نمبر لري، دا ادرس او دا نمبر او دا نوم کولی شي چې کافي سهولت هم آنلاین بازار کې ایجاد کړي، او هم همدارنګه په نورو برخو سهولتونو کې ایجاد کړي. جلال آباد ښاروال انجینر اباسین بهیر ویل ګوګل مپ سره د جلال آباد ښار د ادرسونو د نخلولو له امله به د نورو لاسته راوړنو تر څنګ د دوی عواید هم زیات شي. هغه کسان چې کورونه پرېږدي یا هم نورو سیمو کې ځایونه اخلي او یا هم د کاروبار چارې پیلوي، دوی ته د ځانګړي ټیکس په ورکړې سره به ادرس تغییر کیږي. په ننګرهار کې د یو این هابیتات دفتر مشر عبدالحق تحریک ویل د دفتر له لورې تر دا مهاله 40500 کورونه ثبت شوي، او په پلان کې لري چې تر 70000 پورې کورونه ثبت کړي. هغه زیاته کړه د کوڅو د نومونې او د کورونو د شمېر پروسه په چټکۍ سره جریان لري، او ژر به یې د ښاریانو په مرسته بشپړه کړي.